ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وقال عز من قائل سبحانه وتعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. طول د عقیده او د الله او د رسول په مینه او محبت را جمع شوي ورونه الله سبحانه وتعالی دې دا اسلامی او محمدی او د عقیده محبت زمنګ او ستاسې دې حد پورې وچلی چې استفی جنت ته ورننوځو. کم خلک چې هغه دنیا کې د الله په محبت را جمع شوي، نو د الله د غیرت تقاضا دا ده چې الله جنت کې بلکې د عرش د سوري د لاندې الله دی له ځای ورکوي. دې وخت کې الحمدلله دا څومره ملګري چې دي چې دا د مختلفو علاقو نه دي، د مختلفو میندو بچي دي، د مختلفو زبانونو او د مختلفو قومونو نه دې ځای کې را جمع شوي دي. نو د دې ټولو منځ کې یو محور د اشتراک هغه د الله او د رسول محبت دی. زما ورونو د دنیا نظام دا دی چې دا د الله رب العالمین قانون دی چې کله الله شپه راولي، بیا دا شپه رب العالمین کله لنډه کی او کله اوږده کی. ورځ راولي، دا ورځ به کله الله وغځوي اوږده کی د اوړي ورځ شي، او کله کله دا ورځ الله را لنډه کی د جمعې ورځ ته جوړه کی. دا شپه چې کله راشي نو دا یو تورتم جوړي دې کې غل، دشمن، مار لړم، ډاکمار او قاتلان یو شان رواني کې. خو کله چې د رب العالمین نظام دا دی چې الله شپه همیشه نه ساتي، نو په دې شپې پسې الله رب العالمین یو رڼا سبا راولي. دا سبا چې کله راشي نور راوخیږي، دې کې ځمکه هم ښکاره شي، اسمان هم ښکاره شي، غرونه او فصلونه هم ښکاره شي، او په دې کې انسان دوست او دشمن هم وپیژني. رب العالمین وی دا شپې ورځې الله بدلوي، چا کې چې عبرتي او عقلي او د بصیرت والی، نو الله وی هغه د دې نه عبرت واخلي. منګ او تاسې مومنان یو او په ایمان کې هغه بهترین عقیده چې هغه منګ منهج نبوي محمدي رانیولی دی صلی الله علیه وسلم. الحمدلله زمنګه د اجتماعیت رشته د هغه لوی امام په اقتدا کې ده چې هغه د ټولو امامانو او د پیغمبرانو امام دی،
چې د هغې محترم نوم بغیر د صلی الله نه که دي وویم ګناهګارېږي. الحمدلله زمونږ دی دین کې چې د دې نبي سره د چا ډېر محبتي او د دې نبي هغه منهج ډېر په مخ کې بولي، منګه به الحمدلله د هغې سره ډېر محبت کوو. انبیاء علیهم السلام الله ته ډېر نږدې وو، مصطفین الاخیار چې رب العالمین ورته ویلي دي، او الله وایي د دوی په هدایت پسې ورپسې شئ. دا ولې د دوی د رب العالمین سره تعلق ډېر و. ورونو کله به شپې راځي، مرګري به شهیدان کیږي، مرګري به جیلونو ته ځي، په مرګرو به مصیبتونه راځي، خو الحمدلله موږ به خپل عزم او عزیمت او قصد دا نه خرابوو. دا خو د دنیا نظام دی، د ګلتوت بوټي ته ماشوم چرې کاڼی نه ورغورځوي. که چا به لیدلی شڼ توت ته ماشوم کاڼی نه غورځوي چې میوه راوغورځېږي. کمې ونې نه چې د خوراک څه شی، که هغه مالټه ده، که هغه امرود دی، که هغه بیره ده او که بل دی، نو ماشوم هم په ګټه ولي. په لارې چې یو بوډۍ روانه یې هغه هم په ډانګي وی، وږی او موړ ټولې خوندونه ګوري. کله چې موږ او تاسې د کتاب او سنت په منهج او دعوت میدان کې ودرېدلو، نو تاسې نه به خلک د ونې د بیرې ونه جوړوي. ماشوم به هم راځي، دغه به هم راځي، غټ به هم راځي، خو ونه به داسې نه کوي چې خپلې میوې پرېږدي چې ما واړه په ګټو ولي. نه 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 نه، زمونږ مثال به د طالب د چڼي، که ډېر سپي ورپسې غاپي نو قاعده دا ده چې هغه به خپل دعوت نه پرېږدي. دا زمونږ د سلفو منهج دی. امام احمد نه غل و، امام احمد نه قاتل و، امام احمد نه ملک ورانوونکی و، او امام احمد نه د بادشاهانو سره دشمني وه. معتزله رال بادشاهانو ته ویلي دا خو ملک ورانوي، هذا یزیل الملک مثل فلانی. امام ابن تیمیه شیخ الاسلام د تاتارینو د اتباعو نه پټي نه ونیولي، د چا سره څه دشمني نه وه، نه په پولو نښتي و، خو د امام ابن تیمیه حالت دې حد ته ورسو، دې اهل بدعو د دروغو دعوګیرو دا فلان دی فلان دی فلان دی چې د شیخ الاسلام جنازه د دمشق د جیل نه راووته. امام ابو حنیفه النعمان ابن ثابت معمولی معامله وه، او څو له اهل بدعو زور ورکه او صدا شو، د جیل نه راووته. احمد ابن ابي مریم، احمد ابن نصر الخضاعي، امام بخاري چې د امام بخاري په ټول امت قرض دی چې د امام بخاري دعا ورته وکړي، ځکه ډېره لویه سرمایه یې وله لیکلې ده. خو امام بخاري چې کله نیشاپور ته ته نو علما ناست دي، د امام بخاري داسې عظیمه استقبالیه شوې ده چې دنیا عاجزه ده چې د امام بخاري غوندې استقبالیه په نیشاپور کې تاریخ وښیي. لیکن هغه امام بخاري دی کله چې څه د اهل بدعو دروغ او څه د حق وینا د امام بخاري وه، بخاري راوځي یو مسلم د امام بخاري سره روان دی او دومره تنگ شو چې امام بخاري وایي الله د ایمان څه مرګ راله راکړي، او خرتنګ کې امام بخاري به وفات شو. زما ورونو نن به موږ او تاسې پسې اهل بدع ډرامې کوي، دا ملکونه ورانوي، دا لانجې کوي، دا شرونه کوي. موږ وایو زه الله عالم دی، الله پوهیږي. بس
زمنګ نقص څه دی چې نن د اهل حدیث توب نه یو ګرمه سکروټه جوړه شوې ده. نقص یې څه دی؟ وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد. بس دقه زمنګ نقصان دی. تاسې هغه شعر اورېدلی دی ولا عیب فیهم غیر ان ضیوفهم. وای نور نقص نه دی خو چې میلمې راشي نو خپل وطن تیریږي. نور نقص نشته دی خو الحمدلله منګه سوچه دین صفا منهج نبوي دین نبوي اخلاق محمدي شریعت مخلوق ته د نور په شانه وښوده. الحمدلله دې کې د سودانو سود بند شو، د اهل بدعو د بدعاتو قلنګونه بند شو، نظرانې او شکرانې او منختې بندې شولې. نو ضرور خبره ده چې د چا د ګیډې مدني بندې نو تا ته به وابي دی بېدینه دی. پخوا به ورته طلاقیم ویلې، بوډیګانو به ویلې الله دې د وابیتوب او طلاقیتوب نه وساته وایي. دا نور څه عیب نه دی ورونو، خو منګه دا ویو اناس اعرضوا عنا بلا جرم ولا معنا. شاول الله وایي یو ځای کې خلکو بې جرمه مخ اړولی دی خو وإن كانوا قد استغنوا فإنا عنهم مغنى. کاغی زمنګ نه ډډه راکاږي الحمدلله زمنګ الله شته دی، د نبی سنت شته دی، قرآن شته دی، سیرت د سلفو شته دی. نو زمنګ هغو ته څه ضرورت دی؟ زمنګ به هغه سړی خپلي چې هغه زمنګ څه زمنګ د الله حکم مني. زمنګ به هغه سړی خپلي چې هغه زمنګ څه زمنګ د نبي سنت مني. زمنګ به هغه سړی خپلي چې هغه موږ څه په منهج نبوي کې شریکي. امتحانات به م راځي را روان دي. دا له څه امتحانات دي؟ قرآن خو موږ ته سورة عنکبوت کې 4 امتحانات په ګوته کړي دي. نفس سبا مجاهده کې، شیطان سبا مجاهده کې، پلار او د مور سبا مجاهده کې، او اخر د اول د سورة عنکبوت کې الله وایي الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وخلق به وایي چې زه به سوچه دین ویمه او ما باندې به امتحان نه راځي. ولقد فتنا الذين من قبلهم. الله وایي ما امتحان کړی دی. امتحان چې وشي نو دروغجن او رښتینی به معلومیږي. زما ورونو مصیبتونه به م راځي خو موږ د الله نه ډېر خوشحاله والحمدلله. که د مؤمن مصیبت دی، که د مؤمن مرض دی، که د مؤمن دعوت کې وهل دی، که د مؤمن جیل ته تلل دي، که د مؤمن بچی مړ کېدل دي، او که مؤمن د وطن نه شړل دي، انشاء الله دا بې فایدې نه دي. موږ به 2 کاره کوو، یو ته صبر وایي او دویم ته یقین وایي. وجعلنا منهم ائمة یهدون بامرنا لما صبروا وكانوا بآیاتنا یوقنون. امام شعبی وایي دا صبر نیم دین دی او دا یقین هم نیم دین دی، او دا ټول راواخله چې دا پوره دین شي. منګ او تاسې باندې یو څو ورځې زموږ مشر نه و، شپه راغلې وه موږ باندې، خو الحمدلله که داسې ویو چې شپه نه م ورغلې، ځکه د هغه چې کوم منهج او دعوت و هغه شروع شپه خو په هغه چا راځي چې د هغه منهج او دعوت کم شي. الله د هغه تورې شپې نه به رڼا سبا راوسته انشاء الله. انشاء الله دا ځوانان چې دا څه ښکاره کېږي الحمدلله دا ټول د کتاب او سنت شیخان او علما دي. که دا د سربحایي او دا د ورکوټي کتاب طالب العلم دی، خو دا به سبا غټېږي او د دین دعوت دا به د دوی ذمواري. ابو بکر صدیق کله چې صحابه ولیده چې محمد رسول الله وفات دی، چا تورې ایستلې وې، وای که چا وویل چې د الله نبي وفات دی سر ته وامه، څوک شړو دشتو ته وتلي وو. ابو بکر راغی او پرې راښکته شو او په دواړه مخې چپ کړ او ته وایي الله دې د باندې 2 مرګه نه راولي. بیا او بیا صحابه ته وایي ای صحابه
وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. بخاری کې روایت ده د آیات چې ویو نو اخیرانه ټکی ویو من کان یعبد الله فانه حی لا يموت ومن کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. که څوک د الله دین د الله د وجې نه کوي او د الله بندگی کوي نو په الله مرګ نه راځي، او که څوک د محمد رسول الله د وجې نه کوي نو هغه خو نن وفات شه. زما ورونو دا زموږ مشران دي، موږ به دعاګانې کوو چې الله ولې ډېر ښایسته ژوند ورکړي، الله یې د فتنو او د شرونو نه وساتي، رب العالمین حیات طیبه ولې ورکړي، الله دې دا سوري الله زموږ د سر نه لرې کوي. او رب العالمین دې لکه دا نن چې په کمې خوشحالۍ را جمع شوي الله دې داسې خوشحالینو کې موږ بیا را جمع کړي، او الله دې داسې سوونکې سیزونکې دردونکې غم په موږ او تاسې بیا نه راولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا ولك الشكر شكرا جزيلا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.